شورو کوم پناما د الله چې ډیر مهربانا رحم کون کړي. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مینا والو کتن کو امید لرم چې تاسو بخیر او عافیت سره څنګه چې مونږه تاسو ته ویلو چې زمونږه به د علماء کرامو سره د قبرینو سره مدرسه کې به مونږ زو اغي سره بکینو گفتگو وکاو. تاسو ته به د مدرسې حال او حال چې سمرم دی هغه به تاسو ته خایو. نو ماشاءالله مونږ دې وخت کې راغلی یو مدرسې ته جامع علوم القرآن والسنه دا په دې نمک منډی کې دا او د دې مدرسې یو خپل تاریخ دی یو خپل قربانی دا د دې ځای د طلبا او د دې ځای د علماء کرامو. نو هغه به مونږ هم ډسکس کوو دی سره. نو ماشاءالله نن مونږ سره ناست دی جی فضل دیان راشدی صاحب چې د هغې هم په دې مدرسه کې ډېرې قربانۍ دي او یو زیږلی نوم دی. خو ماشاءالله مونږ سره ناست دی جی فضل دیان راشدی صاحب او انشاءالله دوی سره به خبرې کوو د مدرسې حوالې سره، د طلبا کرامو حوالې سره، د کلاسز حوالې سره او نور داسې هم سوالات دي چې هغې نه به مونږ تپوس کوو. نو خو دا ده چې کیفیت د دې ځای چې کوم دي مونږ راغو د دې ځای ویزټ وکړو نو مونږ تاسو ته د دې کیفیت نشو بیانولی. نو انشاءالله مونږ سره فضل دیان راشدی صاحب ناست دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شاہسوار صاحب ستاسو په راتلو باندې د اساتذې کرامو طرف نه، د خپل طرف نه، انتظامیه طرف نه ستاسو شکریہ ادا کوو او الله تعالی تاسو له ډیر جون درکی چې تاسو د علماء کرامو د عزت په خاطر، د دین په خاطر باندې داسې دې کار ته تاسو توجه ورکړه. انشاء الله دا یو ستاسو یو ډیر لوی نیک احسان اقدام دی. نو فضل دیان صاحب زمونږ اړومبی سوال دا دی کنه چې دا مدرسه د دې سوچ فکر چا وکړو او د دې آیډیا مشوره چا ورکړه د جوړولو او د دې تاریخ څه دی او د دې بانی څوک دی؟ د ټولو نه اول خو چې کله د دې یو دلته زموږ شیخ صاحب شیخ الحدیث مولانا فضل الرحمان صاحب د احمد برکات هم اوس کې کم دی رحمه الله به ورته زویم چې هغې د دنیا نه تللي دي. زما ترم او زما مطلب چې مربی مو او زما سخر بابا مو هغې د دې بنیاد ایښو او هغې د 45 سال نه د عم د درس تدریس او بیا د درس حدیث دا فریضه انجام وله. بیا د دې کسانو ملګرو هم دا خبرو کې چیرته تاسو په یو ځای کې په مختلف مدارسو کې هغه تاسو د دې دغه کوي دا خدمات کوي نو داسې یو خپل ځای جوړ شي. نو هغه وخت زموږ شیخ صاحب ډېر کمزوری او داسې د هغې توجه د دنیا نه ډېره کټ وه. هغې د ټولو مطلب چې مختلف دغې سره د شیوخو سره او د دې سره مشرانو سره د کابرو سره د هغې تعلق و. د شیخ عبدالحق صاحب کوړي خټک چې دی پای کې هلته سبق هم ویل او د هغې د هغې خصوصي شاګرد د هغې په کور کې به اوسېدو چې مولانا سمیع الحق صاحب د هغې دغه مو هم جومات هم او هغې سره به یې کول. هغه وخت کې زموږ تعداد خو ډېر لږ و، سوون نه سو داسې سو بل زموږ سره داسې سو دغه نه وو، سو وسایل نه وو. بیا هم د الله په فضل سره او د شیخ صاحب او دعاګانو سره هغې د دې بنیاد کېښودو او هم په دې خاطر چې کوم مقصد دپاره د علم کوم مقصد دی چې الله پیژندل، د الله او د الله د رسول پیژندل، دغه احکام خلکو ته رسول په دغه بنیادی دا زمونږه ګوز او مونږ ته وایي ابجکټیوز او دا زمونږ کوم دي. نو دا ټول زمونږ بس بنیادی هم دغه. سبحان الله ماشاءالله. اصل کې جی داسې خلک په دې دنیا کې ډېر کم پیدا کیږي او چې پیدا کیږي نو بیا په لاس کې د دین جنډۍ او الله ته ډېر کارونه اخلي. نو الله سبحانه وتعالی دی دا مدرسه دا سوچ دا فکر همداسې قائم او دائم ساتي. ان شاء الله زموږ دعاګانې دي سمره چې زموږ کتون کې دي. نو ماشاءالله هغه هم دعاګانې دي د ټولو سره ځکه چې دا یو ډېر لوی قرباني ده جی. اصل جهاد اصل دعوت هم دا ده جی چې د بل خپل ماشومانو کیر خو هر سړی کوي چې زه د خپل ماشوم د ښه سبق وښایم مزه هلکې چې د بل ماشوم ته د سبق وښایې، هغه ته اخلاق وښایې، هغه تربیت وکړي، هغه ته قرآن وښایې او بیا ورته قرآن دی سینې ته کوزول ډېر لوی جهاد دی جی. ډېر لوی جهاد دی، حبس کول ډېر لوی جهاد. نو فضل دیان صاحب هغه وخت کې تعداد څومره او ماشاءالله اوس څومره تعداد دی د دې مدارس؟ په 1986 کې د دې بنیاد کېښودې شو. بالکل جی. شیخ صاحب او زم هم هغه بانی مونږه د دې بنیاد دلته یو وړه غوندې کمره وزه بای کې اوسېدم او د هغې نه دې بنیاد کېښودې شو. مونږ سره هغه وخت کې 25 طلبه وو
چې دا غي د اوسېدو سره تنظیم نو 25 طلبه او غي وکړو دا غي نه بعد چې کله بنیاد کې خو دې شو پړم بي کال مونږه 15 کسان دا غي د سره رهائش ورکو سبحان او بیا دا غي نه بعد په مزه مزه روانو روانو د الله فضل چې اوس تعداد مونږ سره 772 په دې وخت کې موجوده حالت کې کنی مونږ سره 1000 نه برابر د طلبه او فارمونه جمع کړي دي او غي داخلي کړي دي او 772 مونږ سره د نن ورځې کم حاضری ده دا غي مطابق دي په دې کې مونږ سره 109 کسان چې دي د دې مونږه د اقامت دي مقیم طلبه دي 109 کسان دا غي 109 کسانو دا غي د سار چې د گرمې روټه ما خام روټه دا تنظیم ټول مدرسې کې او دا څوک کې دا الله کې او دا سستا څنګه یا نور مخیر حضرات راځي او باقي په خپل خبرم نه منوالو تاسو دا خبرې اوري دا تاسو سره دا خبرې شریکيږي لګیا دي یو ډیر لوی جذبه ده یو ډیر لوی قرباني ده د دې زیاده شيوخو د دې زیاده علما کرام او د دې زیاده استادانو او د دې چې څومره هم خدمت کوونکي دي خدمت والے هم دي نو ډیر لوی قرباني ده ملګرو دا هر څه د الله دي او دا نظام الله چلی لګیا دي خالق چلی لکه چې خالق مالک ته رازق ته حافظ ذات ته حفاظت کوونکي ذات ته نو ماشاءالله فلدیان صاحب اگدل ته چې اکثر طلبه کرام راضی یا مور پلار راولی ای خو یو خپل یو سوچ روړی یو فکر روړی چې بیا دلته کې اغا تاسو داغه تربیت کوي نو بیا داغه سوچي مونږه دې دې کې پلوم به روز باندې کله چې زم یم دلته زمونږ اساتذه کرام موسی ناس ناظم طالبان مولانا سید احمد سید مولانا سلیم حقانی صاحب زمونږ د سبقونو بنیاد او زمونږ د درس او تدریس بنیاد دا چې هغه یو بهترین شهري جوړ شي هغه د یو مل چې کم دی د پاکستان لپاره یو بهترین شهري دویم دا چې د هغه اخلاقی تربیت دا چې هغه په معاشره کې روان شي او دغه وجه دا چې د دین زمونږ په زرګونو طلبه هغه فارغ شوی دی او اوس نو سبا د خپل مدارس دی محتمین دی دلته پیښور کې کتا څو چرم چا سره دغه کو چې جامع علوم القرآن او سنت کبه تاسو زه خو دغه شاګرد یم موږ سره اوس داس ډیر شي طلبه پکې داسې چې اغي خپل مدارس دي اغي خپل باندې لګیا دي او د دې زمونږ دا غټه خبره دا زمونږ پروډکټ دی دې سره نور مشته دا د مدرسې فارغ دي ای مدرسې فاضلان دي کنه دا غا نور موږ سره دې کې خپل فاضلان چې هغه وزن تقریبا موږ سره زيني چې موږ هغه دلته دغه کوم مناسب د دې چې کوم طلبه راځي اډمیشن نو د دې ګارانټری یا سب تاسو د دې اخلي که سب د دې ست ترتیب موږ یو باقاعده یو فارم دی چې باغی باندې د دې نه نغه کوو کم ضمانه دوه ضمانه تیلو ټیک شو او هغه موږ ګورو چې هغه د پیښور کسان چې د بلبل لاکی نه دا به کې بنیادی کچر ان کیس دا سمسله جوړ شي نو بیا هغه موږ دغه کې بیا راولو ایکسپشنل کیس کې ادروایز دا چې دینو چې دی کلا دلته لګیای نو دې کې موږ دوه ضمانه تیلو دا هغه نمبر دا هغه شناختی کارت کافی دا موږ سريخي او دا غي پورا موږ مطلب دا چې ازاسر ریکارډ یخي سبا خدا نه خواسته مثلا شنو موږ سره موږ رابطه کولی شو ماشاءالله دا خو یو ډیر لوی جهاد دی خجی مناسب کم چې د سکول او د کالج یونیورسيټي والا لکانی اغه ایم دل ترازی دینی تعلیم حاصلې او کم چې دلته کې مستقل لی اغه دینی دنیوي تعلیم نه کړي او خاص صرف د علم کې د دې دوړو کې فرق سره رہی زه به دا وایم دا فرق ډېر واضح ده دا چې دا کم د سکول کالج زه خپل د سکول نه مته چې ما ایم سی کړي دا هغه یو مطلب چې سابقا ساينس ټیچر او دې سره سره د دې بنیاد هم پر ستاسو کې خو نو ماته له داغه زیات تر او زه لیډ ماستر ټرینر مې د ساينس پروجیکټ ماشاءالله ماشاءالله هغه کې موږ د ټیچرز دا کو ډیولپمنت کو او بنیادی کوم فرق چې هغه دار چې هغه د دنیا د پاره دی او د آخرت د پاره دی دا غي مقصد ځان له حصول لی د رزق حصول لی او ګټه دا اگر چې هغه وسو پوری پوره نشو او د دې حصول د الله رضا د جنت طلب جهنم نه بچ کېدو دا بنیادی فرق پکې دی چې دا دی کې فرق دی چې راغی کې یو دلته چې طالب علم راځي دا غزين کې مدا دی دا والدين هم دا وي چې زما دا بچي زما دا اخرت تو خوشي زما دا پاره زما بچي په خپل باندې حافظ قران دی با ماشاءالله زه خو چې کله ګورم او دې طلبه او ته ګورم یو خو پکې فرق دی زمونږ د مدرسې کې مونږه متوسطه د میډل سټینډرډ نه شروع کو چې پای کې مونږ سره انګلیش میس ریاضی نو مونږ دی دا سینو پریدو چې دې سره راشي دې سره سبق وي او دې سبا یو محتاج جون ته ری نه
د دې د شوانټانو چې د دې طلبه چې د دې من هر طرف ته هغه وترم کو چې د دې انګلیش ور دي د اردو ور دي د پر لیکل کول شي د دې سبا چا مخ کی خبره کول شي دلته زم بزم ادب په دغه باندې یو پروګرام شروع چې پای کې مونږ د دې دغه کوشش کو د هر بوت پر ورځ باندې مقام دلته زم یا کم جو مقیم طلبه پای کې هغه سالي باقي د ډیبیټس کوي سپیچز کوي پای باندې مختلف د حال احوال بیانې مولانا صاحب دلتا خو طلب کرام علم مز دقی حفظ من کئی دی دا انٹرٹینمنٹ دا پارا دی دا لوب دا پارا فری ٹائم چی کم ددی دی کی داغی سے انوالومنٹ لگا منگ سارا ٹائم دلتا اوزگار یو خدا رے چی دا ماضی گار نوالے ما خام پورے دا ٹائم زمون اوزگار دے صرف او بدقسمتی بدا ہوا یو بلدارے چی دا خار ماحول انوالومنٹ دا سرے چی دلتا منگ سا زین نشتا اچھا داغے باوجود ہم دا وزیر باغ من کافی لر دے دلتا یو پار دے آئی تا دے نو دی سلگ وقت لذی خو زمون زیاد تر طلابا چه کم دی نو بس آغی ویجزا پا دے زیاد که پا جماعت که ناس دے پا زک آغی دا یو کنسپٹ چه پا جماعت بنسبت دا بازار نا دا منگ دا پار یو ریلوی نعمت دے چه منگ دلتا ناس دا دے ننسا با ماحول ناو دا دے فحاشون و دین بچکو دو دا پار نو زیاد تر طلابا نزی خو لگ لگ کم چه دا والا والا یا کم دیو لگانی نو آغی بیام با که مازی کر که گرگت یا سچکی نو خپل خو منگ اگر زمون دا مدرسه اندر نی ماشاءاللہ مینوالو کتون کو منگا جامع علوم القرآن والسنہ دی مدرسه کی ناس شو دا علم اقرام پا صحبت کی ناس شو دا طلباؤ پا صحبت کی ناس شو دلتا دا اللہ دا قرآن سبکون خود لکی گی دلتا دور حدیث دلتا کی دیر ذکر کون کی دی فکر کون کی دی او صرف خالص دا اللہ رضا دا پارا نو وی کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوہ و قلم تیرے ہیں پدی کی الفاظ دو وچ تو نے نو پہل کول پکار دے مدارس و تراتک پکار دے دول کرام علم کرام صحبت کی نستل پکار دی دئی سرا مین کول پکار دی دادا مین حقدار دے او دادا ادب حقدار دی نو اللہ سبحانہ و تعالیٰ دے زمنگ داناستا دی علم کرام و سرا دا ہدایت زرے جوڑے کی او انشاءاللہ یو بل پروگرام کی او بیا انشاءاللہ ملاقات کو دی بل مدرسی عالمان سرا علم کرام سرا اس تاسو نے اجازت غواړو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ